صفا هوا شنه غرونه او پرسکونه ماحول دا ټول که یوځای شي نو میلاویږي روح ته سکون د سیدو شریف نه په 1 کیلومتر فاصله د غره په سر باندې د ښایست نه مالامال سکای ډاین ریزورټ اینڈ ریسټورنټ فاسٹ فوډ ښکلي خوراکونه کوالیفاید سټاف سره سره د پارکینګ سہولت هم موجود دی تاسو د خپلو خوشحالو نمانځلو واده برثډے او نور پروګرامونو دپاره زموږ خدمات ترلاسه کولی شئ بیا انتظار د څه خبرې هم نن راشئ او حاصل کړئ زموږ ممبرشپ کارډ او فایده واخلئ لیس پرسنټه ډسکاونټ نه پوره 1 کال د دې نه علاوه د کرایه کمرو سہولت هم موجود دی د نورو معلوماتو او تفصیلاتو دپاره موږ سره اړیکې ونیسئ 0317881188 پتا یاد ساتئ خونچم بالګرام سیدو شریف سوات او هو تاسو د ترانسپورټ او فری ہوم ډیلیوري نه هم فایده اخیستلی شئ سکای ډاین چېرته چې میلاویږي ستاسو زړه ته سکون